علیکم، څنګه یې؟ ښه یې؟ امید دی چې تاسو به ښه یې. زه فرست ټایم باندې کیک په هم دعا راته کوئ چې ښه راشي. زه ما او زما خور مې ده. دوه انډې مو راواخیستې، دا به اوس ماتې کړو او په جوسر کې به یې واچوي. دا یوه انډه شوه. ستا څه خیال دی چې دا کیک په انشاءالله ښکلی راشي؟ انشاءالله ډېر ښکلی به راځي. بس دعا دې راته خلک کوي چې ښکلی راشي. دا به جوسر کړو، بلینډ مزایي وه. بلینډ کنه ایوه ځه بس جوسر مو ترېنه بند کړو. اوس انډې زموږ سره زما خور بار بلینډ کوي، نو بلینډ شوي دي. اوس به پکې چیني ور واچو. دا دوباره بلینډ کړو. بس اوس تیل ور واچو. دا ټول حساب سره دي که نه؟ دا دی 1.5 کپ. دوباره بلینډ کې به بلینډ شو. کم از کم 10 منټ خو به مو ورکړي که نه؟ 10 منټ کې دا پوره صحیح بلینډ شو. دا ورته وګوره 10 منټس دي. واچوه دا به اوس مونږ دې کې واچو. اوس یو چمچ راوړه، چمچ باندې راوړه. زم ضایع کول نه وي پکار. په طریقې سره دا صفا شوی دی. دا وینې ښکلي شوي دي که نه؟ ډېر زبردست. دا سمیل چې دې راځي وینیلا به واچوو پکې که نه؟ دې کې اوس مونږ واچوو وینیلا اسنس. د دې دا سمیل ختمولو لپاره ډېر د انډې ډېر بل شان سمیل وي. زیات نه زیات 2 ډراپس وینې 2 ډراپس دې کې مونږ واچول، ځکه چې دې سمیل هم ډېر زیات تیز دی. سوري اروما سمیل نه اروما یې ویې لاړه. سمیل یې کم شو. دا واقعي صحیح شیز دی. ها 1 کپ د اینې دا ټول میجرینګ کپ دي. 1 کپ چې دی موږ سره دا میده ده، دې کې موږ دا واچوو. دا ما چڼ کړې ده، صحیح ده. نو دې کې دا میده ده، دا موږ واچوو. صحیح شو. 150 باندې دا دی. موږ چې ریټ ترېنه څه شو، ریټ یې پرې ورکړی و وختي. ښځه کاغذ جوړتا غورځولی دی. 150 باندې دا دی. 150 باندې دا دی. پخله به دی. دې کې بالکل نیو چې کوم دغه یا بیکینګ پاوډر یا بیکینګ سوډا نو هغه باسي. دا موږ سره 1 ټي سپون دی. دا صحیح شو. نو دا پوره ډک په موږ دې کې دا واچوو. دینې دا شو. دویم سیز چې کوم دې کې موږ واچوو که نه، هغه د بیکینګ سوډا دی راته جوړ په 100 روپۍ راکړی. میګا مارټ کې سودا اغوستې وه نه، دا جوړ په 100 روپۍ ده که نه؟ پته نه لګي خو دا ده. نو بیا به موږ دا یو 1/4 چې کوم موږ سره ټي سپون دی، هغه به موږ دې کې دا اچوو. صحیح ده. دا وینې دا دی. اوس به دا موږ ښه صحیح مکس کړو چې دا دې کې ښه صحیح مکس شي. دا موږ صحیح طریقې سره مکس کړل او اوس په لږ چې کوم دی نو دا په دې کې داسې اچوو
او مکس کوو بیا ډایرکټ په ټول په یو ځای نه ورچوو سایډ ته کېدو او په دې سیز باندې دې ته څه وایي ګورئ بس په دې سیز باندې همداسې مکس کول دي نو دا دوی نه سخت شانته کې شو که نه او څه موږ سره دا د معده لا پاتې هم ده دې کې چې خلک پی اچوي نو دا دې اوس یې اچوو که نه څه له مخکې نو دا پی دي ما سره 1 کپ دا به لږ لږ زه دې کې اچوم او دې سره به نرمېږي که نه دې سره بیټر چې کوم دی نه هغه نرمېږي بس ختم دا اخري اور بس دا به مو صحیح طریقې سره مکس کړو د مچانو د خدای بیخ وباسي ګرمي ده بس په هر ځای کې ورننوځي هر ځای کې به ورننوځي وینې دا بس صحیح دی که نور لږ دغه کمه نه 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 دغه نرم یې که نه نه نور نه نرم که نه بیا نه کېږي ښځه صحیح دی داسې صحیح دی یو خو دا مچان هلې داسې کوي پکې ورته ښه لګېدلې ده او بس هر ځای کې به ورننوځي دا وینې تار کېږي صحیح دی الله دې کړي چې صحیح دا راشي ته هم دا دکه شانته کې کوه او زه لمونځ کوم دا ما داسې تقریبا 10 منټ چې دی داسې مې تاوه وګوره تار کېږي صحیح شوی دی ما دا دې غوړي واچول او دا ښه صحیح ټول ګیر چاپېره غواړم بس غوړ شو دا صحیح دی او ټول شو ټول دا معده چړکه وکړو دا ولې چې انخلي نه په دا دې کې واچوو بس دا کپ کیکس کې راکړو سپینې کنځلې اون به ورته مخکې نه څونه 10 منټس مخکې به ګرمه لکه 10 منټس به دا مخکې نه دغه کوو ګرمو او لکه یو په اون کې یو په پتیله کې چې کم یو صحیح راځي که نه دغه کپ کیکس کپس څه ورته کیکس کپس کپ صحیح دی کپ کیک عمر کا طریقہ ہے بس لکه بره نیسه سم لاس راله پکې راغلی 10 دقیقه علی ورتیم دقیقشون تو راوچو توی نشی الله دې چې سم ښکلی راشي انشاءالله ښکلی به راځي. 10 minutes دپاره به دا کړو چې دا ګرمو بیا ورپسې کیکس چې دی هغه ایږدو چې 10 منټ دپاره دا ګرم شي. د دې مو شو او کړی چې دی هغه ګرم دی سټینډ مو پکې کړی او دا دغه به پکې کیک به پکې اوس کېږدو.
ګورو چې کم یو صحیح راځي، پتیلې والا صحیح راځي یا دغه والا اون والا. نه کلاو کړې ده او بس کیک مو پکې کېښودو. نه چې دې کې د هیټ صحیح نه بندېږي نو زه به څه وکړم، زه به دې سره داسې جوګاړ وکړم چې دا به زه راواخلم دا سیخ، دا به دې ځای کې کېږدم دې څادر د پاسه، دا څادر به پرې داسې کړم، صحیح ده. اور بیا به دا راواخلم، ګرم دی او دې د پاسه به کېږدم. صحیح شو. اوس به انشاءالله په دې کې هیټ خو صحیح بندېږي او د پاسه پې د چټو دا کاڼې کېږدم. صحیح ده که نه، د چټو دا کاڼې چې لږ ښه دغه وي. الله پاک دې عمل ته خیر کړي. دننه ووهم دی که نه لوندې به وچ بس پوخ به وي انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. دبر يلا perdila بچه يلا. صحیح دی صحیح دی. ماشاءالله ماشاءالله کیک چې دی هغه پاخه شوي دي. دا به اوس رالر په چوله چې ده هغه به ورته بنده کړو. کیک چې دی هغه پاخه شو. څنګه کپ کیک چې دی هغه تیار شوي دي. ماشاءالله ډېر ښکلې طریقې سره راغلي. ها نیکسټ بعدين نقول ان شاء الله ان شاء الله.